غزل له وړاندې یو درې شعرونه وایم چې هغه خیرې خو د شل ځله راپسې ولګي هغه خیرې خو د شل ځله راپسې ولګي او چې د جانان په شونډو راشي په ماښې ولګي او زړه ستړی مه وایه کوه د محبت خبرې مړې بس پرېږده په توپه د لانجې ولګي او لکه چې پټ په لولکو شي د سپرلو ګلونه چې اننګو ته د ریشه د دوپټې ولګي او د غزل مطلب چې ما کوي نشوه که په زړه کې مې ګیله پرته وه چې ستا په سر کې د ځوانۍ لویه نشه پرته وه زما ثابته پښتونخوا کې زړه خوشحاله نه شو چې یاره ګټه مې د رور په وینو سره پرته وه او ښکاري جانان د سور پالنګ ته مرور تللی و ښکاري جانان د سور پالنګ ته مرور تللی و دغې ښځو ته د واده نوې څېره پرته وه او زما بې وسه مینه ستا قاتل ستم ته داسې د شیر عالم د چړې لاندې میمونه پرته وه او خوب کې مې چغه کړه چې هله خامار وخوړلم چې را بیدار شوم ستا کمسی مې په سینه پرته وه او انګار نه ځکه خپل ریښې ریښې ګریوان یېر شو چې ستا په سر باندې شلېدلې لوپټه پرته وه زمونږ د ماما به څنګه وایي شیخ پسې نظم دې دا په الیکشن باندې مې لیکلي هغه وی چې ساجیبه شان الیکشنو پته نه لګېده وړې ګړې دا ټول وطنو پته نه لګېده ورله غرمنه مسلوطنو پته نه لګېده ولاړ کوڅې ته به یو تنو پته نه لګېده سهار به یو شان ماښام بل شان ته به وې پوسټرې او ځایونه نه وو په یو بل به لګېدې پوسټرې د چا چانک و د چا پکې پیالې نښه وه د چا ګازره و د چا پکې مولی نښه وه د یو بوجۍ و د بل پکې شکری نښه وه چا راته وې د یو سړي پکې ډیبری نښه وه او د یو چنچڼ و د بل پکې پنجره نښه وه د چا به ډول و د چا پکې باجه نښه وه څوک د ذلو څوک د تحصیلو ناظمان ولاړو څوک د جرنل نه څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دوه لکان به ونو شپږ به بوډاګان ولاړو سلو اوټونو ته به 200 کسان ولاړو هلته یو کلي کې د یو کور نه څلور ولاړو دوی زامنو ورسره یې پلار او مور ولاړو هر چا د خپل لیډر نارې د زنده‌باد وښلې د مخالف سړي چغې د برباد وښلې چا د پاټۍ چغې ایستې چا د آزاد وښلې په جلوسونو کې چغې د فساد وښلې کلي په کلي چم په چم یې تنازه جوړه کړه او پار یو کور هره کوڅه کې یې فتنه جوړه کړه دا الیکشن نه دی چې څوک پکې دوکه ونه کړي چې ضمیر خرڅ نه شي او لار پکې پیسه ونه کړي چې د یو بل ګریوان ونه نیسي لانجه ونه کړي د الیکشن خو به د سره بیا مزه ونه کړي مزه خو دا کوي چې سر پکې په بل مات کړي او که د بل نه وي نو چې خامخا پې خپل مات کړي ښه دې په ووټ باندې جنګونه هېڅ خبره نه ده دا په یو بل پسې ګواښونه هېڅ خبره